All right, guys. Big day. Adam Mohammed, good luck today, debut. Muji, would you do the honors, please, and present your cap? بسم الله الرحمن الرحیم علی محمد نور خټولو ته پاده دا چډیر خفر پامې سپانډر 19 کوکو نو د سټیج تر رسیدلې دا ډیر هارد ورک کړي دا افغانستان دی پر عدالت او کې خلاص تر وړنې ولري په نېشنل ټیم کې نن دی ډیبیو دا نو ولا دی وکي چې خفر پامې سو کې او پاینده کې دی خپل افغانستان دی پر حق کوپون او ویډون لا راوړي ان شاء الله مننه ای بوئ ان شاء الله